خانه نن بیا یواری خان صاحب سره یو ناروا سلوک د ریاست له طرفه وسو چې هغه کی خان صاحب ته نن بیا ضمانت نسو میلاو لجیل اخلاص نسو د په باره کې څه ویل غواړي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره اولا سب سا ټولو نه مخکې دا خبره درته کومه چې کله چې جسټس صاحب پخپله ویلې چې نن خامخا فیصله سناو کوم، نو زموږ هم دا توقع وه چې دا د یو عام خاص سړي خبره نه ده، د یو چیف جسټس خبره ده. نو بیا هغه پخپله خپلې خبرې باندې منکر کېږي چې سبا نو یعنی 29 تاریخ 11:30 بجې به دا فیصله سناو کوم. نو آیا چې موږ عدلیه، اعلی عدلیه، های کورټ، سپرین کورټ، هغه هم د یو چا په دباو کې وي، د یو چا دباو د وجې سره هغه یو ډېر عظیمه فیصله، یو ډېر عظیمه لیډر د هغه په حق کې فیصله نشي کولی او پخپله دا خبره کوي؟ دا ټول پاکستان په دې شي ګوا دی چې هغه پخپله وایي چې زه دا خبر دا فیصله غلطه شوې ده، یعنی دلاور همایون دا فیصله غلطه سناو کړی ده. دا غنه به وجود که یو قسم سوچ ورته وکړي چې بایي غیر آئینی طریقې پورې چې کومه گرفتاری شوې ده، غیر آئینی طریقې پورې یو سړی، یو عظیم لیډر، یو ټول پاکستان کې پاپولیټر لیډر هغه په جیل کې ناز دی او په کوم ثبوت ناز دی، په کوم حساب ناز دی؟ نو اوس بیا د عوامو جذباتو سره چې کومو لوبې روانې شوې دي هغه ټولو ته معلومه دي. دا ملک دا حال ته رسی ولې د غوغه خپل بهر ملکونو کې کاروبارونه دي، بهر ملکونو کې د دوی پیکچرانې، د دوی بلډینګونه ولاړ دي، دوی په داس مازغه لړېږي چې په پاکستان کې دا غریب عوام نن چې کوم بلونه سوځوي، چې کوم خودکشانې کېږي، چې کوم عوام پریشانه دي د مهنګایي د وجې سره او دا امپورټډ حکومت د وجې سره چې هغه پخپله خپلې فیصلې نشي کولی د ملک، نو هغه ستاسو ټولو ته ډېره ښه معلومه ده. ډېره مننه.